سلامونه په ما ګرانو ماشومانو. خدای دې وکړي چې جوړ او روغ اوسئ. ورځ مو ښه تېره کړې وي او د شپې خوب ته مو چمتووالی نیولی وي. نو راځئ چې نن تاسو ته یوه بله په زړه پورې کیسه وړاندې کړم. خدای دې وکړي چې ستاسو د پام وړ وګرځي او خوند ترې واخلئ. په ما ګرانو ماشومانو، د نن کیسه د یوې ځانګړې چرګې په باره کې ده چې کوکو نومیږي. کوکو یوه ډېره ښه اشپزه غواړي چې جوړه شي، خو هیڅوک د هغې په دې هنر باور نه لري. خو که چیرې ته پیاوړی هوډ او باور ولرې په ځان، نو هیڅ شی ناشونی نه دي. باور، هڅه او زړورتیا هر خوب حقیقت ګرځولی شي. اوس نو راځئ چې دا کیسه تاسو ته وړاندې کړم او خوند ترې واخلئ. په یوه زمانه کې یوه ښایسته پټي کې یوه عجیبه چرګه اوسېده چې نوم یې کوکو و. کوکو له نورو چرګو بېله وه، ځکه هغې یو لوی خوب درلود. هغې غوښتل چې یوه مشهوره پخوونکې شي. کوکو یوه ورځ یو کتاب لوستلو او د کتاب لوستلو پر مهال یې وویل، زه به یوه ورځ خپل رستورانت ولرم او ټول حیوانات به زما خواړه خوري. کله چې نورو حیواناتو د کوکو د خوب خبره واورېده، هغوی وخندل او باور یې پرې ونه کړ. په حیواناتو کې غوا ډېر په خندا سره وویل، چرګې خو یوازې هګۍ اچوي، پخلی نه کوي. خرس په ډېرو ټوکو سره ورته وویل، ته خو ګوتې هم نه لرې. کوکو په زړورتیا سره وویل، زه به تاسو ته یوه ورځ ثابته کړم چې هر څه امکان لري. یو سهار کوکو پټه د بزګر پخلنځي ته ننوته. هغې ځان د میز سر ته ورساوه او د پخلي وسایل یې پیدا کړل. خو کله چې د اوړو بوجۍ وغورځېده، ټول پخلنځی په اوړو کې ډوب شو، حتی کوکو هم. کوکو بیا هم په ډېر شوق سره وویل، ښه خیر ده، راځئ چې پخلی پیل کړو. کوکو خپل لومړي خاص خواړه تیار کړل. د کیلو، شاتو او اوړو څخه بوی ټولو پټیو ته خپور شو. کوکو چې کله خواړه تیار کړل، نو په ډېر ویاړ سره یې نورو حیواناتو ته ورکړل او ورته یې وویل، دا به ستاسو خوله خوندوره کړي. ټول حیوانات راغلل تر څو د کوکو خواړه وخوري. هغوی حیران شول، زه دا څومره خوندور دي. غوا وویل په ډېر خوند سره، دا خو تر ټولو خوندور خواړه دي چې کله مې خوړلي هم نه دي. خرس په مسکا سره وویل، زه خپلې خبرې بېرته اخلم، ته واقعا یوه ښه پخوونکې یې. کوکو په خندا سره وویل، مننه، زه هم دا ویل غواړم. له هغې ورځې وروسته کوکو خپل رستوران خلاص کړ. حیوانات له نورو پټیو څخه راتلل، یوازې د دې لپاره چې د کوکو خواړه وخوري. یوه ورځ یوه پشه هم په دې کې شامله شوه. هغه راغله او ویې ویل، زه د هغې مشهورې چرګې د خوړو خوند اخیستلو لپاره راغلی یم. کوکو په ډېر افتخار سره ورته وویل، خوښه یم چې راغلې، تاسو ته هرکلی دی. نو په ما ګرانو ماشومانو، دا وه د نن ورځې د کوکو چرګې کیسه چې په هوډ او حوصلې او په ځان باور سره یې ناممکنه ممکن کړل.